زنګه کنه وګور خو دې چاته وګوره ابره ته لاس واچو زنګه ابره نه ونیوا دا ونیوا ځه وګوره وګوره خو دې چاته وګوره دښ کوجیږي وزنګه کنه وزنګه اجه کوزا کمزا تا ته مې دی لنګ دی پورې خو دې دلته وزنګه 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 دا دې دا دکړی مشمون د پداس لک دنګ پکارو کنه او دې زنه په دې زونو سم مقصد دی زه دې ته وخی جزا دا شو کي جگنه خو جان تر راکه خو دي جدا سي کغنه ها دا سي شه سملا په پاسه سملا سي برا زدا اس روانه شه زبر روانه شه زبر دا دا ما نه پوي کوم زو ادي چرته وکما دې باندې خلک کینی نه پاسه داسې ته ځنګلې چې خودی جا ای ته وګوره دا ځنګلې چې ته ځنګې داسې خدا خودی جا اوس چې سبې داسې وې مېږ دا ګوډي مانی ستا ویلا ته ته چلو خا کړه لیزه چلو ته خا دې نه ورځي ته چل لوشي چل ته خو دې خوښه ته خو دې جا ته روز توشه ته چې دا ته چلو خوې زګو ته کښه پکوا ته خو دې جا ګوره وتا ای ته ګوره دا ورګه هغه دا کبره وای خېټه دا کا اوخه جبره شبره شدا سي نه زفره ورګه ته پرې چې کوي هغه کوي په خپل ځا بره شبره شه غلط کې کنه خدیجه تعال نه در زیدا سي نه ته بره شته ورګه زه چل ور کوم بره اوخه نه هو درګه هو درګه شو دي نه هو درګه ابا ما ته ګړه خېټه واچو دا سي زه راته تو شه تو شه ما ته ګړه ته صبر کو یجنه ته پتی باندې خېټه واچو زه به نه کوم ته خپل کار کوه تنګې ته په خپل پکې نه ته مکو دا خطرناک تلی ځاګه په نشي کولی هغه نه نه دا ټیک دا غوړه نشي کولی